السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مخکې دروس ویلو د عربۍ باره کې، اوس د عربۍ د اهمیت باره کې یو درس دی. د عربۍ څومره اهمیت دی او څومره ممالکو کې ویلی شي او د عربۍ څومره الفاظ دي، دې باره کې مونږ اوس درس وایو. دا تاسو واورئ او تاسو چې کوم ځان سره ولیکئ زده کړئ. دا ډېر چې کوم دی فایده مند سیزونه دي، یو څو سیزونه دي تاسو دې کې بیانوم د عربۍ باره کې، چې د عربۍ څومره الفاظ دي او د نورو ژبو چې کوم دی څومره الفاظ دي، که نه د دې باره کې د دې مابین کې څومره فرق دی. اوس که مونږ وګورو که نه، د عربۍ د ژبې بارہ میلیون 3,02,912 الفاظ دي او د انګریزۍ د ژبې صرف 6 لاکھ دي. دغسې د فرانسې د ژبې صرف 15 لاکھ دي او دغسې چې کوم دی د روسۍ د ژبې 13 لاکھ دي. نو د عربۍ د زبان چې کوم دی ډېر زیات الفاظ و، 12 میلیون، 1 میلیون کې 10 لاکھ. نو چې یو 12 میلیون چې په 10 لاکھ ضرب ورکړي، نو دا ډېر زیات چې کوم دی بې حسابه جوړېږي. 12 میلیون 3,02,912 الفاظ دي د عربۍ د ژبې، او د انګریزۍ څومره دي؟ 6 لاکھ دي. د فرانسۍ 15 لاکھ دي او دغسې د روسۍ د ژبې 13 لاکھ دي. د هغې نه علاوه د عربۍ په ژبه کې د هر یو لفظ، د هر یو څیز چې کوم دی بې شماره نومونه دي، ډېر زیات نومونه دي. اوس چې کوم دی شهد مونږ واخلو، د شاتو چې کوم دی د 80 نه زیات نومونه دي، 80 نومونه دي. هغې کې یو څو چې کوم دی ماته یاد دي. لومبی یو سلوا دی، یو مازی یا دی، اشهد دی، اسبهانی یا دی، ازوب دی. بیا چې کوم دی د شیر 500 نومونه دي: الاسد، عزنفر، لیس، فیرفار، جساس، دوکس، شدقم، مسلحد. دا د شیر نومونه دي. دې نه علاوه 500 نومونه نور دي د شیر. بیا چې کوم دی د دې نه علاوه د توره که مونږ وګورو، توري چې کوم دی د 1000 نه زیات نومونه دي. دغسې د اوښ او د اوښې د 1000 نه زیات نومونه دي. د هغې نه علاوه بل چې کوم دی 7,854 الفاظ د اردو د ژبې، د اردو ژبه کې که مونږ وګورو، نو 7,854 الفاظ دا د عربۍ نه راغستی شوي دي، بیا اردو کې چې کوم دی فټ شوي دي. اردو والا اردو ژبه پې سازه کړې ده. بیا چې که مونږ انګریزۍ کې وګورو، د انګلیش په زبان کې 160 الفاظ چې کوم دا د عربۍ دي. د انګلیش په ژبه کې د عربۍ 160 الفاظ استعمال شوي دي. د دې نه علاوه په نورو زبانونو کې، یعنی مختلف زبانونو کې چې کوم دی 7 میلیون خلک خبرې کوي په مختلف زبانونو کې، هغه مختلف زبانونه څو دي؟ 7,102 زبانونه دي چې په هغې کې خلک، مختلف خلک چې کوم دی 7 میلیون خلک په دغه مختلف زبانونو کې خبرې کوي. د دې نه علاوه چې کوم دی په عربۍ کې څومره خلک خبرې کوي؟ 467 میلیون خلک، 467 میلیون خلک دا په عربۍ کې خبرې کوي. عربي ژبه ده، عربي لینګویج دی، او مادری زبان چې کوم دی د څه عربي لینګویج دی. او څه چې کوم دی بعد کې بیا عربي زده کړی دی، څوک چې کوم دی په سکولونو کې استعمالوي، څوک یو څه کې استعمالوي، څوک بل څه کې استعمالوي، خو 467 میلیون خلک دا چې کوم دی عربي استعمالوي او عربي چې کوم دی وایي. دې نه علاوه په 60 ممالک کې چې کوم دی عربي ویلی شي. څومره؟ 60 ممالکو کې. په هغې کې 22 ممالک د عربو ممالک دي او د 22 نه علاوه د روس او د افریقي ممالک پکې هم شمارلی شي. نو ټوټل څومره ممالک دي؟ 60 ممالک دي چې په هغې کې عربي ویلی شي. بیا د عربۍ چې کوم دی هغه اعجاز، د عربۍ چې کوم هغه اهمیت دی، هغه مونږ ته د قرآن نه معلومیږي چې قرآن کې د یو یو لفظ، د یو یو حرف، د یو یو ټکي چې کوم دی مختلف معنی دي. دغسې د عربو چې کوم اشعار دي، شاعران دي، هغوی بیتونه او اشعار ویلي دي، د هغې مختلف معنی او مختلف چې کوم دی اهمیت دی. دغسې د حدیثو کې چې مونږ وګورو، حدیثو کې مختلف الفاظو د یو لفظ چې کوم دی مختلف معنی وي، که نه. نو اشعارو کې یو څو شعرونه دي، هغه تاسو ته ذکر کوم. یو شعر دی پکې: الوم صدیقی وهذا محال، صدیقی احبه کلام یقال، وهذا کلام بلیغ الجمال، کمال یقال الجمال خیال. دا یو شعر دی، که نه. دا که دسې ولیکلی شي، نو دسې چې کوم دی دسې ترجمه که وکړی شي، او بیا چې کوم دی داسې ترجمه وکړی شي،
یو خو داسې سي ترجمه شي کنه، او به داسې داسې ترجمه وکړي شي، نو د دې دوه ترجمه به یو شان ته یو شان معنی به او یو شان چې کوم نه مفهوم به او یو شان ترجمه. نو دا چې کوم د عربی هغه د اهمیت د کې وضاحت کیږي چې ګوره کدا سي وي کدا سي وي، دوه چې کوم دي دوه طرف ته یو معنی جوړيږي. بل د متنبی او شعر دی هغه کې الفاظ مخت... یو یو چې کوم دی لفظ دی الف لام میم علم، خود هغه به مختلف الفاظ ته جوړ کړی دی او هغه به مختلف مختلف ترجمه جوړیږي. علم الف لام میم دی کنه، الف لام میم علم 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 بدائه ان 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 اوانه، اوس الف لام میم دی علم دی، او به صرف الف مد ا او نون دی، دا دو الفاظ دي. د دین چې کوم دي ډېر مختلف الفاظ جوړ کړی دي، او به د یو یو لفظ ترجمه بیله بیله ده. بارابای کی ترجمه کړی ده وجع احاط بی ولم اعلم بمرضه اذا توجع صاحب المرض جاء وقت شفائه، دا د دې شعر ترجمه ده. د علم څه مطلب دی؟ درد. علم یعنی درد چې کوم نه ما پس وین خطو او ما پس ولګیده. علم علم بدائه او وزه دا غی پاغه، یعنی اوس ما درد خو دې زه غمګینی ما خدا غی هغه مرض ماته نه دی معلوم، بیماری راته نه معلومه چې د سو وجنه دا درد ماته محسوسی. او به ان انا ان اگر، د دې اگر معنی دا انا بمانه یعنی توجع، یعنی چې کلا دو مرض والا د بیماری یو کسی کنه انن ان اوانه، یعنی چې چاته بیماری لګی دلی داغو چې کله د شفا وخت رالی نو بیاغه ته چې کوم دی علم محسوس شو، درد ته محسوس شو. دغه چې کوم دی لغوي او لغوي ترجمه ده، اصلاحا ترجمه به بلم جدام کې دی شي، هغه ماته نه ده معلومه. خدای چې کوم دی لغوي ترجمه شو او یو یو لفظ بلا بلا ترجمه. د دې نه علاوه به یو لفظ دی عین لام میم عالمه، وس یو لفظ دی خو چې زور زیر صرف صرف زور زیر بدلی کی معنی او ترجمه بدلی کی. عالمه یعنی وہ جان گیا، وہ ایک شخص جان گیا یعنی هغه پوه شو. بید علم اس کو جانا گیا یعنی هغه هغه ته شیز یعنی پر شیز باندې پوه کړی شو. بے علم اس نے سکھایا، اس نے دوسرے کو سمجھایا. علم هغه بل یو کس چې کم دی هغه سمجھاو کو هغه ته خبره او خودله پوه پی کو. بے علم خپل به پوه شو. علم دا علم دی جان، علم جان، علم جان. او علم علم جنډی ته وی جنډا. نو ګوره لفظ یو دی عین لام میم علم، خو چې زور زیر بدلیږي نو څه ترجمه یې بدلیږي. بے که موږ وګورو په انګلش کې نو د اس چې کوم دی یا د اے یا د بی خپل ترجمه نشي جوړېدلی، د یو حرف ترجمه نشته دی. خو په عربی کې د یو یو حرف چې کوم دی ترجمه جوړیږي. اوس قی دی قاف من الوقاية، وقاية ندي ده دي يو ترجمة ده قي ده وقاية قينا أمر دي. نو قي سم مطلب شو يتزان بچكا، قي من هذا الشيء دي شيز نزان بچكا. را ده ده را بي بلا ترجمة ده را، آر ده په انگلش کی ده غي ترجمة نشتا خو را را آيا را ندي. نو را ده ده را أمر دي يعني تو اگورا انظر وشاهد آغلتا اگورا، يعني را را آيا را ندي را دا داغی امر شو او داغی ترجمه ده چې ته وګوره. بے شین دی د شین بے ترجمه ده. اس اچ کې مونږ یو روزیه کو کنه داغی نشین خو جوړیږي، خو داغی اس ترجمه او هیڅ معنی نشته دی. او شین معنی ده دا د من الوشایه دی، شی من الوشایه امر دی، وشایه شین دی. بے فی دی من الوفا وفا دی، وفا یفی دی فی دا امر دی، وفا ویتو فی ویتو وفا وکا. بے لام دی لی دا د ولا یلی نه دی لی ویته دوست جوړ شه ته زما اتباع وکه. نو په عربی کې د یو یو حرف د یو یو لفظ چې کوم دی مختلف معنی جوړیږي. دا په نورو زبانونو کې نشته، دا صرف د عربی اهمیت دی. دا عربی چې کوم دی دا هغه هغه عظمت دی. نو موږ عربي زده کړو، په عربی ځان پوه کړو، بیا موږ ته قرآن او په حدیث باندې پوهېدل اسان شي. کله چې قرآن او حدیث موږ به په هغې باندې موږ ځان پوه کړو او په هغې باندې پوه شو، نو په دین براته زندگی تېرول اسان شي. نو دیو جنا په دین سره د عربی زده کوي چې موږ په قرآن او حدیث زده کوو. وما علينا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.